د پاسپورت ریاست چارواکي وایي چې د تخنیکي ستونزو له امله د پاسپورت د ویش لړۍ ځنډېدلې ده، تر نامالي مودې پورې البته ځنډېدلې ده. یاد ریاست وایي چې کار یې ځکه ځنډېدلی چې د هیوادوالو دپاره په کارونو کې د بهبود او نور هم لا ښه والی رامنځته کړي. دا چې دغه روند د ښه والي لپاره دوی څه پلان لري او بیا به کله دغه پروسه شروع کیږي دوهم ځل لپاره، نو په همدې تړاو باندې راسره د پاسپورت یا ساتویان نورالله پتمن نن په سټوډیو کې میلمه دی. پتمن صاحب، تاسو ته په خپرونه کې راغلاست، ستړي مشي. خوشحاله اوسئ د کاوش خپرونې قدرمنو همکارانو ته او تر څنګ یې ټولو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې او درنښت وړاندې کوم. پتمن صاحب، کپای له دې وکړو چې د پاسپورټ د ویش لړۍ والې وځنډېدله، که څه هم مخکې مو وویل په مقدمه کې مو یادونه هم وکړله چې ځینې تخنیکي ستونزې له امله، غواړم په دغې اړه باندې نور هم هیوادوالو ته یو څه وضاحت ورکړي. د پاسپورټ عمومي ریاست د رهبرۍ د پریکړې له مخې په کابل کې، حتی په ټول افغانستان کې د پاسپورټ د ویش لړۍ درول شوې ده. د پاسپورټ ریاست رهبرۍ پلان لري تر څو خپل هیوادوالو ته غوره او پر وخت خدمات ترسره کړي. نو په دې ترڅ کې پاسپورټ ریاست تصمیم ونیو تر څو د پاسپورټ د ویش بهیر د یو څه مودې لپاره ودروو، او هغه تخنیکي وسایل چې د پاسپورټ اړوند دي هغه اکمال او تجهیز شي تر څو د هیوادوالو ستونزې پر وخت رفع شي او موږ خپل ظرفیت هم ورسره لوړ کړو. نو په دې اساس باندې د پاسپورټ د ویش لړۍ د یو څه مودې لپاره درول شوې ده، او په دې برخه کې تخنیکي ټیمونه کار کوي. هغه تخنیکي ستونزې چې په مخ کې مونږ درلودې هغه به تر ډیره زر تر زره حلیږي، او د هغې څخه وروسته به د پاسپورټ د ویش بهیر بیا پیلیږي. پتمن صاحب، ستونزه یوازې په تخنیکي برخه کې ده که نه؟ یو څه داسې پلان هم شته چې د پاسپورټ دغه د ویش لړۍ کې یو څه سهولت رامنځته شي ستاسو دپاره، د هیوادوالو دپاره؟ دغه اوس چې کوم ازدحام په پاسپورټ ریاست باندې دی، کوم بیروباري مثلا په میاشتو میاشتو چاته نوبت نه رسیږي، د دې د ښه والي دپاره مو هم څه پلان شته دی او که نه؟ یوازې په تخنیکي برخه کې ستونزه راغلې د حال دپاره ویش لړۍ بنده کړي. د هیوادوالو ته د پاسپورټ په برخه کې د غوره خدماتو لپاره دا تصمیم نیول شوی، تر څنګ به هغه تخنیکي ستونزې چې موږ پخوا زیات درلودل د پاسپورټونو په برخه کې، یعنی موږ ځینې د پاسپورټ د چاپ ماشینونه دي چې تر ډیره ګرم راځي او پاسپورټونه زیات ورکوي، نو په دې برخه کې رهبری تصمیم ونیو تر څو د ضایاتو مخه ونیول شي او هغه هیوادوال چې پاسپورټون اخلي یا راځي په سهولت سره یې واخلي. نو په دې برخه کې موږ کار کوو تر څو دغه ستونزه هم حل کړو او خپل هیوادوالو ته غوره خدمات هم ترسره کړو. څومره پاسپورټونه مو توزیع کول په دغه ورځو کې؟ موږ شاوخوا د 4500 څخه تر 5000 پورې پاسپورټونه په خپل هیوادوالو باندې ویشل، چې د رهبرۍ د هدایت په اساس باندې دا لړۍ ودرول شوه. کافي اندازه کتابچې لري د پاسپورټونو دپاره اوس؟ پاسپورټ ریاست په کافي اندازه پاسپورټونه لري، او تاسو شاید په جریان کې یاستئ چې موږ تر پنجشنبې ورځې پورې هم 4500 شاوخوا پاسپورټونه په خپلو هیوادوالو ویشلي. نو په دې برخه کې موږ کافي تعداد پاسپورټونه لرو، او د تخنیکي ستونزو د هواروي سره به سم پاسپورټ بیا په کار پیل کوي. پاسپورټونه مو ولې 10 کلن کړل؟ ځینې هیوادوالو غوښتل چې 15 کلن واخلي، اما اوس به ټول 15 کلن اخلي؟ ټول حتی 10 کلن پاسپورټونه نه اخلي، هغه کسان چې عمرونه کم دي. بله، هغه خو چې کم دي هغه خو دغه خو نه ورکوي. دوی ته 15 کلن پاسپورټونه ورکول کیږي، او هغه کسان چې عمرونه لوړ دي د پاسپورټونو د 10 کلنو پاسپورټونو زیادښت او د پاسپورټونو په برخه کې د ازدحام د کمالي په خاطر موږ دا تصمیم ونیو تر څو دغه ازدحام هم په راتلونکي کې کم شي، او هغه موږ سره 10 کلن پاسپورټونه چې په زیات اندازه او هغه هم په هیوادوالو باندې وویشل شي. بله، د ازدحام د کموالي دپاره فکر نه کوئ چې که چیرې مو نورې څانګې یا حوزو کې پاسپورټونه لړۍ شروع کړې وي، یا په ولایتونو کې شروع کړې وه، ښه به دا نه وه چې تاسو نور ځایونو کې پاسپورټونه لړۍ شروع کړې د دې په ځای چې پاسپورټونه 10 کلن شي؟ موږ په ولایتو کې هم په تیر کې د پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل کړې، ولې په ولایتو کې هم تخنیکي ستونزې ډېرې دي، اکثریت ولایتونه اکمال او تجهیز غواړي. په دې برخه کې زموږ د تفتیش او تخنیکي ټیمونه کار کوي، عملا دوی ډېری ولایتونه سروې کړي دي، هغه ستونزې په نظر کې نیول دي، د هغې د اکمال او تجهیز څخه وروسته به په ولایتو کې دا سیستم فعالیږي، او په مرکز کابل کې د 4 زون په فعالېدو سره به موږ دا ازدحام راکموو. نو په ټوله کې که چیرې دغه ستونزې تخنیکي ستونزې رفع شي حل شي، یعنی
ولایتونه هم شروع شي، کابل کې څلور زونه هم فعال شي، پاسپورت ریاست هم د تخنیکی ستونزو د حل سره سم په کار پیل وکړي، نو دا ټول ازدحام راکموي او هغه ستونزې حلوي. نو په دې اساس باندې دا تصمیم نیول شوی تر څو خپل هیوادوالو ته موږ په لومړیو کې په کابل کې دغه لس کلن پاسپورټونه په راتلونکي کې یعنې دا ستونزې زموږ لپاره راتلونکي کې حلیږي، بل د هیوادوالو لپاره هم یو سهولت دی. لس کلن پاسپورټ لس کاله دی د پاسپورټ د بیا نوی کېدو څخه ژغورل کیږي او تکلیف څخه تیریږي. نو موږ دا تصمیم ونیو تر څو په دوی باندې لس کلن پاسپورټونه وویشو. بله، دغه تخنیکي ستونزه چې تاسو یادونه کوئ دومره یعنی د دې دومره جدیده چې پاسپورټ لړۍ دې سره ودرېږي؟ او بالکل جدیده، ځکه ما مخکې وویل چې موږ د پاسپورټ په برخه کې اکثریت ضایعات ورکول. ډېری پاسپورټونه یعنې موږ د ورځې تقریبا ان تر پنځو شپېتو ان تر سلو پورې به دا تعداد رسېدو پاسپورټ به ماشین ضایع کوو. ولې یو پاسپورټ ضایع شي، ولې هغه یو پاسپورټ هیوادوال ولې وانخلي؟ نو په دې برخه کې دا د ضایعاتو مخه موږ نیسو او په دې برخه کې اکثریت د پاسپورټ د بی بایومیټریک دستګاوې هم اکمال او تجهیز غواړي. هغه سکینرونه چې موږ سره دي هغه هم ضعیفه دي، تر ډېره کار نه کوي ځکه شل کاله کار پرې شوی دي، کار لوېدلي دي. نو دا په ټوله کې اکمال او تجهیز غواړي. نو په دې اساس باندې د پاسپورټ ریاست رهبرۍ پرېکړه وکړه تر څو د څو مودې لپاره د پاسپورټ بهیر ودروي. اوس مو دستګاوې په مغه دستګاوې بیرته تجهیز کوي یا فعاله کوي که نورې نوې دستګاوې واردوي؟ اکثریت به هغه اکمال او تجهیزیږي او په څنګ کې به د تخنیکی ټیم د سروې څخه وروسته به نوې دستګاوې هم خریداري کیږي. تر اوسه مو خبرې کړې دي په دې اړه، ځکه دا یو جدي مسله ده او زر باید حل شي، ځکه د هیوادوالو غوښتنه زیاته ده دغه مسلې دپاره. چې تاسو پاسپورټونه د ویش لړۍ دروله، مخکې له دې چې تاسو دروئ په دې مو حتماً فکر کړی چې د کوم ځای نه ورته راوارېدو، کې په کوم ځای کې ورته خریدار؟ تر ډېره هغه تخنیکي چارې بشپړې شوې دي، خو بیا هم زموږ تخنیکي ټیمونه کار کوي چې نورې ستونزې په کوم ځای کې دي چې باید رسیدګي ورته وشي او زر تر زره حل شي. نو په دې برخه کې کار روان دی، تر ډېره نوټ شوي دي، اړوند امریتو ته دندې سپارل شوي دي تر څو زر تر زره دغه ستونزې د رهبرۍ د مقام سره شریکې شي، هغې څخه وروسته د حل لپاره هم اقدامات وشي او پاسپورټ ریاست په کار پیل کوي. دغه د حوزو یادونه مو مخکې هم وکړله چې څو حوزو کې به پاسپورټونه شروع کېږي، په دغې مو څونه کار کړی، دغه طرح مو تر کومه پورې مخته بیولې ده او څومره یې پاتې ده چې باید نهایي شي او پاسپورټونه ویش لړۍ شروع شي؟ او آیا داسې خو به نه وي چې د پاسپورټونو د دغه دوباره ویش سره هلته هم پاسپورټونه لړۍ شروع شي؟ دا څلور زونه یو څه ډېر کار غواړي. د پاسپورټ ریاست خو تر ډېره اکمال او تجهیز دی، تر څو چې موږ څلور زونه اکمال او تجهیز وو دا یو څه وخت غواړي، ځینې وسایلو ته ضرورت دی، خریداري ته ضرورت دی. نو په دې اساس باندې هغه یو څه وخت نیسي. نو که چیرې پاسپورټ ریاست روان بهیر پیلوو نو د پاسپورټ عمومي ریاست څخه به شروع کوي، بیا که چیرې موږ هغه وسایل واخیستل خریداري مو کړل هغې څخه وروسته موږ څلور زونه هم خلاصوو. د خریداري لپاره کافي اندازه بودیجه لري؟ او موږ کافي کار کړی د خریداري لپاره، تر ډېره نهایي شوې ده. نو هغې څخه وروسته به عملاً کار موږ پیلوو. د ولایتونو مسله کرا شو بدمن صاحب، دغه ډېره جدي موضوع ده او ډېره مهمه هم ده چې په ولایتونو کې پاسپورټونه شروع شي، ځکه یو خو به دغه ولایتونو خلکو ته به یو سهولت رامنځته کړي، بل به په مرکز کې به هغه ازدحام راکم شي. هلته په ولایتونو کې ستونزه څه ده؟ ځکه پخوا خو هم په ولایتونو کې پاسپورټونه ویشل کېدل، آیا هغه تاسو ته مناسب نه ښکاري یا هلته څه کمبودیانې دي چې تاسو په ولایتونو کې پاسپورټونه لړۍ نه شروع کوئ؟ موږ په ولایتونو کې د پاسپورټ د ویش لړۍ پیل کړې وه، ولې دغه یو څه تخنیکي ستونزې را پیدا کړې. کله چې موږ دغه لړۍ ته کتل ستونزې ورځ تر بلې ډېرې دي. نو په دې اساس باندې د پاسپورټ ریاست رهبرۍ تصمیم ونیو تر څو ولایتونه بند کړي او هغه اسناد چې د ولایتو څخه کابل ته انبار راغلي وو د هغوی پروسس هم وخت نیوه. نو په دې خاطر ولایتونه د رهبرۍ د هدایت په اساس باندې بند شول. نو په راتلونکي کې به هم ما مخکې مو ویلې چې زموږ تخنیکي ټیمونه
په دې برخه کې ولایت ته تللی دي، اکثریت ولایتونه سروې کړي دي، هغه ستونزې چې په ولایتو کې دي هغه د رهبرۍ سره شریکې شوي دي، په هغې باندې جدي عملاً کار روان دی. کله چې هغه ستونزې حل شوې پای ته ورسېدي، هغې څخه وروسته ویلای شي چې په څومره وخت کې به دغه پروسه تکمیل شي؟ نو دا دقیق ټایم نه دی معلوم، ځکه تخنیکي ستونزې وخت نه معلوموي. کېدای شي ځینې داسې تخنیکي ستونزې وي چې په یوه ورځ، یو ساعت، یو دقیقه کې حل شي، خو ځینې داسې ستونزې دي چې وختونه نیسي. نو په دې اساس باندې کله چې دغه ستونزې حل شوې، هغې څخه وروسته به موږ د پاسپورټ ویش بهیر په ولایتو کې هم پیلوو. د پاسپورټونو د چاپ لپاره خو په داخل د افغانستان کې څه تصمیم نشته؟ موږ د پاسپورټونو د چاپ لپاره کار کړی دی، 3 میلیونه پاسپورټونو کارداد مو کړی دی، سمپل راغی، هغه مو تایید کړ. پاسپورټ یو نړیوال اعتبار لري، د چاپ وس د هر هیواد نه دی پوره، دا خپلې کمپنۍ دي، هغه یې چاپوي. یوازې پاسپورټ دلته کتابچې موږ ته راځي، او موږ د هغه کوم د چاپ مراحل چې دي هغه یې موږ دلته طی کوو. نور د کتابچې دي د چاپ بهیر په بندنیو هیوادونو کې کیږي. چیرته اوس قرارداد شوی نه وي؟ موږ د لیتوانیا سره دا قرارداد کړی دی، دلته کمپنۍ ده، او تر ډیره دغه قرارداد نهایي شوی دی. موږ ته سمپل راغی، او په راتلونکي کې به تاسو د نوي پاسپورټونو د راتګ شاهدان هم اوسئ. څومره قرارداد ورسره شوی دی؟ څومره پاسپورټونه؟ د 3 میلیونو پاسپورټونو قرارداد موږ د دوی سره کړی دی، او موږ ته اطمینان راکړل شوی دی هغه به راځي. او د 2 میلیونو پاسپورټونو پیشنهاد هم کورنیو چارو وزارت، تخنیکي چارې وزارت، مالیه ته سپارل دي، هغه کار پرې کوي. هغې څخه وروسته چې نهایي شي هغه به هم په مخ وړو. د ناروغانو، تجارانو او د زده کړیانو لپاره تاسو ویلي چې یو په یوه طرحه باندې کار روان دی، څه ډول طرحه ورته جوړوئ؟ دوی ته پاسپورټونه زر ورکوئ، ستونزو ته زر رسیدګي کېږي؟ او بالکل، د ناروغانو لپاره هم په یوه طرحه باندې کار روان دی. هغه کسان چې ناروغان دي بندنیو ودونو ته د علاج لپاره ځي، او هغه کسان چې محصلین دي د لوړو زده کړو لپاره بندنیو ودونو ته ځي، او تجاران دي تجارت لپاره ځي. په دې اساس هم تېره ورځ اړنو امریتونو ته دنده وسپارل شوه، تر څو په داسې یوه طرحه باندې کار وشي چې د دوی ستونزې په نظر کې ونیول شي، په سهولت سره، فرصت سره، پرته له ستونزې د پاسپورټ ترلاسه کړي. په کومو شرایطو دوی ته تاسو پاسپورټ ورکوئ؟ زر د دوی به څه کوم اسناد دوی باید ولري، یا کوم مراحل دوی طی کړي چې پاسپورټ دپاره زر لاسرسی؟ دوی به طبعاً اسناد لري، او تر څنګ یې ما مخکې مو ویلي چې اړوند امریتو ته دنده سپارل شوې ده. دوی به ټول بودونه په نظر کې نیسي، د هغې څخه وروسته به شرایط ورته ټاکل کیږي، د هغې شرایطو مطابق به دوی پاسپورټ ریاست ته راځي او پاسپورټونه به ترلاسه کوي. بله، پتمن صاحب، که دغه حوزو باندې لږ نورم پاتې شو، د حوزو تاسو یادونه کړې، څلور حوزو فعاله کېږي. حوزې په کوم اساس مو انتخاب کړي؟ حوزې ورته د ټولې په مرکز کې دي، او داسې خو ویل کېدل چې ځینې په وزارت کومه حوزه په وزارت خارجه کې دي یا په وزارت داخله کې ده، داسې خو به څه نه وي؟ نه، حوزې په څلور زونو باندې تقسیمیږي. په څلور زونو کې به ځایونه ورته مشخص کېږي، او د هغې په اساس به په څلور زونو کې کار کوي، یعنې په مرکز کابل کې. او پاسپورټ ریاست به مستقل کار کوي، دوی به تر چتر لاندې وي، هغه به هم په کابل کې کار کوي. چې مثلا سیاحت عامې ته یوه څانګه شو ځکه نه داسې تجارت وزارت کې بل نیول شوی. اوس موږ تجارانو ته په ملکیت هاي فکری کې موږ پاسپورټونه ورکول په تیر کې، او په راتلونکي کې هم داسې یو تصمیم نیول کېږي چې دوی ته د تجارانو لپاره ځانګړې څانګه جوړه شي، هغه به هم کار کوي. هغه که په وزارت تجارت اړوند وي، زموږ سیر ټیمونه به ځي هلته به کار کوي. او هغه کسان چې مجاهدین دي، موږ دوی ته په کورنیو چارو وزارت کې وڅانګه پرانیستې وه، دوی ته مو هلته پاسپورټونه ویش بهیر روان کړی و. بله، پتمن صاحب، مخکې یوه داسې اعلامیه خپره شوې وه چې پاسپورټ ریاست به د احصایي ملي ادارې سره په تفاهم باندې هغه کسان چې الکترونیکي تذکیرې لري یا برقي تذکیرې اخلي، پیژندپاڼې اخلي، هغوی ضرورت دي ته نه پیدا کېږي چې بیا د پاسپورټ کې هم بایومتریک وکړي. هغه طرحه تر کومه پورې مخکې تللې ده، یا هغه بېرته صرف نظر شوله، کارو باندې کېږي؟ څه رقم په دې برخه کې هم کار روان دی، او هغه کسان چې دغه طرحه په مخ وړي په دې برخه کې د بار بار موږ د صحیح ریاست سره ناستې کړې دي. موږ به د الکترونیکي تذکرو لرویه پاسپورټونه په هیوادوالو باندې ویشو. ولې زموږ تاسو ډېری افغانان الکترونیکي تذکرې نه لري یا له ستونزو سره مخ دي، نو په دې اساس باندې موږ غواړو چې فعلاً دغه بهیر هم په الکترونیکي تذکرو او هم هغه کاغذي تذکرې چې د صحیح ریاست تاییدي ولري، دوی ته موږ پاسپورټونه ورکوو.
یعنی کچری هغه طرح به عمل کیږي بیا به یواز په الکترونیکی تذکرو باندې پاسپورت ورکول کیږي بیا په یواز په الکترونیکی تذکرو باندې پاسپورت ورکول کیږي bale اوس خو په دوه تذکرو باندې پاسپورت ورکول کیږي فلن د پاسپورتون د ویش بهیر هم په الکترونیکی تذکرو ورکول کیږي او هم په کاغذی تذکرو باندې روان دی کده فساد برخی ته راشو پتمن صاحب لبخوانه هم په دغه اداره کې فساد و یعنی د جمهوریت په وخت کې په لوړه پیمانه باندې فساد تر سره کېده وخت کې د پاسپورتونو قیمت هم دومره جګ نه ول په بازار کې $200 $300 باندې خلک پاسپورتونه اخیستل په جمهوریت کې البته خو چې کله امارات راغی په امارات کې په لومړیو کې دغه پروسه پټه به ودرېدله یعنی ډېرې کمخه نیول شوې وه وروسته وروسته بیا هم دغه مسایل پیدا شول په $600 $500 ته پاسپورټونو قیمتونه وختل اوس بیا داسې ویل کېږي چې حتی تر $2000 پورې د یو پاسپورټ قیمت شوی په تور بازار کې په پټه باندې قچا زوګي جوړوي دغه مخاول نه نیول کی د پاسپورت ریاست د فساد سره مبارزه په لومړی توبونه کې قرار لري نو خوشبختانه موږ په دې بهیر کې تواندل یو څلګونه کسان کمیشن کران فساد کوونکي جال کران ونیسو اړوند ورګنو ته وسپارو او په دې برخه کې لا هم زموږ کشفي ورګنونه کار کوي هغه کسان چې جال کوي فساد کوي او په هیوادوالو باندې د څو پیسو په مقابل کې جعلي پاسپورټونه ویشي دوی نیول کیږي او زموږ تر تعقیب لاندې زموږ د امنیتي کسانو نو په ترڅ کې هغه کسان چې وایي چې موږ د څو پیسو په مقابل کې پاسپورټ شاته ورکوو دوی په هیوادوالو جعلي پاسپورټونه ویشي کچېرې اړتیا شوه زه به تاسو سره سمپل هم شریکم زما سره موبایل کې سمپل هم شته ده همداسې که په شپای ډول وایي اکثریت جعلي پاسپورټونه دي دا د ګاونډیو هیوادونو څخه په کچکي ډول غیر قانوني ډول سره هیواد ته په پټه راوړل کیږي او په هیوادوالو باندې هم دا په پټه ویشل کیږي چې د پاسپورت ریاست سره سپنه لري تر ډیره دا جعلي دي نو هیوادوال په داسې پاسپورټونو هیڅ کله هم باور نه کوي بله پاتمن صاحب ځینې داسې هم شته چې هغه د اړوندې زون نه چې کوم د دې دغه پاسپورټونه چې توضیح کیږي تاسو ټاکلي ورته د هغو نه دغه چې پاسپورټونه توضیح کیږي چې هغه جعلي اوسېږي دلته څه ډول هیوادوال ته ډول تشویش پیدا کیږي که چیرې جعلي وي خو د دې ځای نه باید رانقل شي او که چیرې اصلي وي نو ولې مثلا دغه بایومتریک نه کیږي ولې جعلي بیا راکوي دغه ځای نه موږ ته اوس په اکثریت ولایتونه خو بند دي تقریبا د کابل په مرکز کې البته په مرکز کې یوازې پاسپورت ریاست فعالیت کوي او پاسپورت ریاست هغه کسان چې جال کوي فساد کوي هغه یې نیولې دي تر ډېره اړوند ورګنو ته سپارل شوي دي او ځینې هغه کسان چې په دې برخه کې داخل کې کارمندانو دوی ته کومه لارسازي کوله دوی هم د دندو څخه منفک شوي لر شوي دي نو په دې برخه کې د پاسپورت ریاست جدید دی او مخې نیولې ده تر ډیره او هغه کسان ما مخکې مویلې چې چاته پاسپورت ورکوي هغه د پاسپورت ریاست سره سپنه لري بله له هیوادوال نه متمد سره چې په دغه برخه کې تاسو سره همکاري وکي او څومره مهمه بولې د همکاري سره په دغه برخه کې چې تاسو سره د فساد مخه ونیسي د پاسپورت ریاست سره د وادوالو همکاري باید تر ډیره زیاتوي ځکه چې د وادوالو همکاري کول شي چې موږ د پاسپورت د ویش بهیر په سم منظم ډول سره بیا په مخ یوسو نو په دې بهیر کې وادوالو څخه موږ غوښتنه ده چې د آنلاین سیستم له طریقې نوم لیکنه وکړي کله چې نوبت درکړل سو د پاساس پاسپورت ریاست ته راشي او خپل د طبیعت پاسپورت مو واخلي او هیڅ ته هم د پاسپورت په برخه کې پیسې مور کوي واسطې مکوي او هیڅ سره هم په دې برخه کې ژمنه مکوي پاسپورت ستاسو قانوني حق دی تاسو ته درکول کیږي نو د آنلاین سیستم له طریقې نوم لیکنه وکړي تاسو ته پاسپورت درکول کیږي بله ډیره زیاته مننه پاتمن سي پورسته کې یو مسله بل هم باید یاد کو چې عاید مول دغه برخه څومره دی د پاسپورټونو د برخه نه ورځنی عاید څومره دی تر اوسه پورې څومره عاید راټول کړی موږ په تیر یو کال کې شاوخه د پاسپورټونو او ویزو د صادرېدو طریقې تقریبا 15 میلیارد شاوخه عاید راټول کړی دی چې دا په لوی مقدار عاید دی نو په دې برخه کې لا هم موږ کار کوو تر څو لاخ خدمات تر سره کوو تر څو زموږ وید هم ډیر ټول شي او هیوادوال ته هم پاسپورټونه ویشل شي بله یو روسي او راتلونکي پلانونه د پاسپورت ریاست څه دي د راتلونکي پلانونه دغه دي چې پاسپورت عمر ریاست به د بیا اکمال او تجدید څخه وروسته خپل فعالیت پیلوي څلور زونه به خلاصو د محصلینو تجارانو ملي لوبغاړو ورپسې
مریضانو دا ستونزه په نظر کې نیسو، د دوی ته به د سهولت په پار باندې منظم ځایونه برابرېږي، د هغې په اساس به دوی راځي، خپل ته مراحل به کوي او پاسپورټ به مونږ ورکوو. نو په دې برخه کې زمونږ کار روان دی، ولایتونه به د بیا اکمال او تجهیز څخه وروسته بیا فعالېږي. نو په ټوله کې د پاسپورټ ریاست رهبري کار کوي تر څو خپلو هېوادوالو ته ښه خدمات ترسره کړي. ډېره زیاته مننه پتمن صاحب چې زموږ بلنه مو منلو سټوډیو ته راغلې. مننه، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه. درنو اوریدونکو، له تاسو هم مننه چې خپرونه مو سره تر پایه وکړه. تر بل خپرونه مو په لوی رفس پارم پاک الحمد.